خان صمد خان خان عبدالصمد خان اسکزی د کوټي د عنایت الله خان کاریز نومي کلي کښې د 1900 زیز یا میلادي کال د جولای پر 9 نیټه د ارواښاد نور محمد خان په پښتو پاله کورنۍ کښې زیږېدلی دی. نور محمد خان هغه نومیالی افغان جنګیالی و چې د میوند د بریالي اتل سردار محمد ایوب خان سره څنګ پر څنګ د انګریزانو پر ضد د لوی افغانستان د خپلواکۍ لپاره جنګېدلی دی. ځکه یې پر زنګۍ وینه یعنی مبارزه وینه د خان صمد خان په تن کښې په غورځنګ و. خان د کوزې پښتونخوا د ناتوندي پرزنګ یعنی عدم تشدد هغه ستر پښتون و چې د افغان ولس پالنې بیرغ یې د پوهې او اوچتې قومي مینې په رڼا کښې تر خان غفار خان وروسته په سویلي پښتونخوا کښې اوچت کړی دی. خان صمد خان اسلامي او پښتني زده کړه په خپل کور کښې وکړه. سپېڅلی قرآن شریف، فقه، احادیث، ګلستان، بوستان، یوسف زلیخا، د امام غزالی پډي یعنی کتابونه او د پښتنو کړکېشونه یعنی تاریخونه یې ولوستل. خو د ښوونځي د 10م، 11م او 12م ټولګیو ازموینې یې په بندیتون یعنی بندیخانه کښې ترسره کړلې. د پلار تر مړینې وروسته ټبریزه مشرتابه ورپه غاړه سوله او د دې ترڅنګ یې تر سند او پنجاب پورې د میوې کاروبار کاوه. خان صمد خان سرتور سر ګرځېدی او پګړۍ یې له سره څخه لیرې کړل او ولس ته یې ژمنه ورکړله چې هغه وخت به یې تړم تر څو د پښتنو حق وګټم. خان به زیاتره ګلستان ته تللی او هلته یې د خپل غورځنګ یعنی تاریک سټه یعنی بنسټ کښېښود. خان صمد خان ډېر ساده ژوند خوښاوه، ډېر ځیرک مشر و. د کلیوالو او ملایانو سره به یې ټوکې ټکالې کولې. یوه ورځ یو ملا ورته وویل چې د ملایانو سره پام کوه چې د مرګ پر وخت به غسل درکوي. خو خان صمد خان ورغبرګه کړله چې د خلاصون لارې د شهادت مرګ دی. خان د پښتانه ولس د ویښتابه لپاره موټي راونغړل او په دې لاره کښې د شهادت تر شیبو پورې ستړی او کوټلی پرزنګ مخته بیوي. نړیوال لومړی جنګ او د روس بلشویک پاڅون پر پښتونخوا باندې واګیز یعنی سیاسي اغیز وکړ چې د افغانستان د 1919 زیز خپلواکي د ترنګزو د آزادو مدرسو غورځنګ، د باچا خان غورځنګ، د انجمن اتحاد بلوچستان غورځنګ او د خان صمد خان د انجمن نیوطن غورځنګ رامنځته کړل سو. خان په 1928 زیز یعنی میلادي کال کله چې لوړ درشل اعلی حضرت امان الله شاه اروپا ته تللی په کوټه کښې ورسره وکتل. خان په 1921 زیز د لومړي پلا لپاره د ګاندي سره لیدنه او کتنه وکړله. په 1919 زیز کال خان د باچا خان په بلنه شمالي پښتونخوا ته دوره وکړله او په 1946 زیز کال یا میلادي کال د کانګریس سره نږدې شو. ځکه چې د کراچي په غونډه کښې د دوی هڅې د صوبو ځانواکي یعنی خودمختاري د صوبو پر سطحه باندې وه
انجمني وطن د پاکستان تر جوړېدو وروسته خپل غورځنګ او پرځنګ یعنی جد و جهد پیل کړ. پاکستانیانو ته پښتو او پښتانه منظور نه ول، ځکه یې خان په 1948 ځاییز یعنی میلادي کال د مارچ په میاشت کښې بندي کړ او 3 میاشتې وروسته خوشي کړل سو، خو په جون کښې بیرته بندي سو او 6 کاله وروسته په 1950 ځاییز یا میلادي کال له بنده راووت او د ورور پښتون په نوم یې نوی ګوند جوړ کړ. په 1956 ځاییز کال د 6 ګوندونو په یووالي نیشنل عوامي ګوند جوړ سو چې پکښې خدایي خدمتګار غورځنګ پښتون رور یا ورور پښتون، آزاده پارټي، استحماني ګل، سوندي محاذ او د سینهاري کمیټې ګډون درلود. په 1988 په پاکستان کښې مارشالا ولګېدله او څو ورځې وروسته خان صمد خان او خان غفار خان بندي کړل سول او بیا راخوشي سو. 10 ورځې وروسته بیا بندي سو. دی په بند کښې و چې نیشنل عوامي ګوند 2 ځایه سو، یوې خواته مولانا بهاشاني او بله ډله د عبدالولي خان و او د بلې خوا د پاکستان او هندوستان جنگ پیل سو. خان صمد خان د پښتونخوا نقشه یعنی ماپ جوړ کړ، خو له بده مرغه په 1983 ځاییز یا عیسوي کال د ډسمبر پر 2 نیټه د پښتو او پښتنو دشمنانو د دې ولسي مشر کوټې ته بم وروغورځاوه او په شهادت یې ورساوه. خان یو ډیر تکړه لیکوالو، خو په سهیلي پښتونخوا کښې یې غوښتل چې ناپوهي او نالوستي پای ته ورسوي او دا یې لویه هیله وه چې پښتانه په خپله مورنۍ ژبه لیک او لوست زده کړه وکړي. خان هغه ستر پښتون مشر و چې د ولس سپاهي او روناندی لیکوال و. خان په اردو، فارسي، عربي، بلوچي، سندي او سرایکي ژبو ښه تر راپوهېدی، خو پر خپله ژبه پښتو باندې مین و او د پښتانه ولس په ګټه یې لیکنی یعنی قلم هم د چړې غوندې کاراوه او لیکنیزه پرځنګ یعنی قلمي مبارزه یې د ژوندانه د نورو ستونزو تر څنګ پر مخ بیوله او یو لړ ارزښتناک نشیرونه یعنی آثار یې موږ ته په یادګار راپاته دي چې پښتو ژبه او لیکدود، سمد اللغات پښتو ډکشنري ده، ګلستان چې د سعدي د ګلستان پښتو ژباړه ده، ترجمان القرآن په پښتو ژباړه ده، د سیرت نبی د لومړي ټوک پښتو ژباړه یې کړې ده، کیمیايي سعادت دا یې پښتو ژباړه ده، آزادي کا افق دا یې اردو ژباړه ده، د آزادۍ پای دا یې پښتو ژباړه ده او زما ژوند یې بل نشیر یعنی اثر نومیږي. دا و د خان صمد خان یا شهید خان صمد خان پیژندنه او ډیره مننه.